مینې ته مې لاره جوړه کړې ده ستا هغه وړه شیطانه خور څه وه اوس مې ترې باره جوړه کړې ده خدایه د تخلیق نه دې قربان شمه څه دې مزېداره جوړه کړې ده ما له وې راوړه بنګړي او تا دې دلته باره جوړه کړې ده مور ورته وایي هر وخت مه خوره دا چڼې لوري کنې د دې ځای نه دې ولم په پڼې لوري او دومره خوږی چې مې خولې درله اوبه وکړلې مړې او کپ راله راکړه د مڼې لوري مشرانو سلامونه د پښتنو مې وړاندې کوم په دې هیله چې ټول درانه ښه اوسئ څو شعرونه دي چې مور ورته وایي هر وخت مه خوره دا چڼې لوري مور ورته وایي هر وخت مه خوره دا چڼې لوري کنې د دې ځای نه دې ولم په پڼې لوري او دومره خوږی چې مې خولې درله اوبه وکړلې مړې او کپ راله راکړه د مڼې لوري دومره خوږی چې مې خولې درله اوبه وکړلې مړې او کپ راله راکړه د مڼې لوري او زه درله وایم چې راجوخته شې او غاړه راکړه او تاره له جام لاس کې مې ولې د کڼې لوري هغه د صدر صاحب په اجازه باندې غزل دی چې کولی دومره انتظار نه شمه کېدای شي لاړ شم ایثار نه شمه کولی دومره انتظار نه شمه کېدای شي لاړ شم ایثار نه شمه یا کعبه تاوه که یا کور د جانان خدای مانځه کې ګنهګار نه شمه یا کعبه تاوه که یا کور د جانان خدای مانځه کې ګنهګار نه شمه او ماله یولس ورونه مه راکوه ترېنه کوهي ته ورګزار نه شمه داسې ژوند مه راکوه نه یې غواړم چې د پښتون ولس په کار نه شمه داسې ژوند مه راکوه نه یې غواړم چې د پښتون ولس په کار نه شمه زما نصیب په داسې ځای کې وکړه چې پکې ټول عمر بیمار نه شمه بې لارې خلک به په لاره نه کړم اباسه خپله چې په لار نه شمه او وجود مې سوځي په انګار پروت دی بل راته ژوند په اوږو بار پروت دی ژوند تېرول غواړي که هر څنګه وي راته په غاړه کې تیار پروت دی ژوند تېرول غواړي که هر څنګه وي راته په غاړه کې تیار پروت دی یارانو تاسو خپل چکر ته لاړ شئ پردی مزدوري ماله کار پروت دی سر مې له تاسې نه قربان پښتنو که مو په کار وي خو روزګار پروت دی منزل ته اوږد انتظار پروت دی بلا مزل راته په لار پروت دی کلی دی هر رنګه خطرې دي پکې اباس که ګورئ نو په ښار پروت دی ډېره مننه تیاره جوړه کړې ده مینې ته مې لاره جوړه کړې ده ستا هغه وړه شیطانه خور څه وه اوس مې ترې باره جوړه کړې ده ما درله تیاره جوړه کړې ده مینې ته مې لاره جوړه کړې ده ستا هغه وړه شیطانه خور څه وه اوس مې ترې باره جوړه کړې ده او بیا دې نیغ راوکتل زخمي دې کړم ځان نه دې خونکاره جوړه کړې ده خدایه د تخلیق نه دې قربان شمه څه دې مزېداره جوړه کړې ده ما له وې راوړه بنګړي او تا دې دلته باره جوړه کړې ده ما له وې راوړه بنګړي تا دې دلته باره جوړه کړې ده ښکاري جوړه باسه راته ځان نه یې سمه دوکانداره جوړه کړې ده او خلک خیمې جوړوي کور نه کوي ولې چې یو بل ته پیغور نه کوي وطن له کار کوي شریکه باندې تا کړي ما کړي دا نور نه کوي پښتون اوس جنګ په قلمونو کوي ځان له سر نه ماتوي زور نه کوي تقدیر په زور هم بدلولی شي خو دوی خاموشي خوښوي شور نه کوي تقدیر په زور هم بدلولی شي خو دوی خاموشي خوښوي شور نه کوي ورور مې ګریوان ښکته کړی دی سره زما لمنه ځکه ور نه کوي اباسه دا ځل مې بدلون کړی دی غزل مې سور کوي که سور نه کوي